سلام ستړي مشي وخت مو خیر ده شمشاد د تاسو د دوو بجو ساته خبري ټولګه ګورئ نن چهار شنبه د لنده یا قوسه او د نومبر د میاشتې 28 نیټه د پپل کې پام وکړئ د مهمو خبرونو سر ټکو ته دا حافظ ګل بهادر د سپارل غوښتنه کړې پاکستان بهرنیو چارو وزارت افغان سفیر احضار کړی د پاکستان چلند غیر انساني بلل بشري حقوقو څار بنسټ له پاکستان غوښتي چې د افغان کډوالو سره ناوړه چلند ودروي نړیواله ټولنه د ړنګولو فکر نه کوي پخواني ولسمشر حامد کرزي د حکومت بدلون سره مخالفت ښودلی او د اسرایل او حماس ډلې د اوربند پر دوام د قطري چارواکو په منځګړیتوب خبرې روانې دي خراغلاس بشپړ خبرونو ته زه یاسمین صافیم د پاکستان بهرنیو چارو وزارت په بنو کې د ورستي ځانمرګي برید له امله په اسلام آباد کې د افغانستان سفیر احضار کړی دی اکسپریس ټریبیون ورځپاڼې په دې اړه خپره کړې راپور کې ویلي چې د پاکستان بهرنیو چارو وزارت په بنو کې د ځانمرګي برید له امله د افغانستان سفیر ته اعتراض کړی او ور بیا یې ادعا کړې چې یاد ځانمرګي برید د افغان وګړي له لورې ترسره شوی دی په راپور کې زیاته شوې چې د پاکستان بهرنیو چارو وزارت د سفیر احضار پر مهال په ورته بریدونو کې د افغان افغانانو دخالت مخنیوی د پاکستاني طالبانو پر ضد پریکنده اقدام او وسلوالو تحرکاتو په موخه د افغانستان د خاورې د نه استعمال غوښتنه کړې ده پاکستاني چارواکو ادعا کړې چې په بنو کې له ځانمرګي برید سره په پښتونخوا او قبایلي سیمو کې پر پاکستاني ځواکونو د افغانانو له لورې شوي ځانمرګي بریدونه 1400 ته رسېدلي دي د افغانستان سرپرست حکومت که څه هم د پاکستان د دې اقدام په غبرګون کې څه نه دي ویلي خو له دې وړاندې په افغانستان کې د تحریک طالبان پاکستان حضور او د پاکستان تر کنټرول لاندې سیمه کې ناامني د یادو هیوادونو اړونده مسله بللې ده د بشري حقوقو څار بنسټ له پاکستان غوښتي چې د افغان کډوالو سره ناوړه چلند ودروي بشري حقوقو څار بنسټ په خپل ټویټر پاڼه لیکلي چې د پاکستان حکومت د افغان کډوالو په جبر او ناسره چلند کار اخلي دغه سازمان په خبره کړې اعلامیه کې ویلي چې پاکستاني پولیسو او نورو چارواکو افغان کډوال تر نیونې وروسته ځورولي ملکیتونه یې ضبط کړي او د هغوی د پیژندنې اسناد یې له منځه وړي دي د بشر حقوقو څار سازمان اعلامیه زیاتوي چې د سپتمبر له نیمایي را په دیخوا د پاکستان حکومت له 315,000 ډیر کسان له دغه هیواده په زور وتلو ته مجبور کړی دی بشري حقونو د څار بنسټ د آسیایي برخې مشرې ایلن پیرسن له پاکستان حکومت غوښتي چې پاکستان د افغان کډوالو سره ناوړه چلند پای ته ورسوي او هغه افغانانو ته دې وخت ورکړي چې په یاد هیواد کې د خوندیتوب تمه لري دا په داسې حال کې ده چې پاکستان هره ورځ له دې هیواده په لسګونه افغان کورنۍ په زور وتلو ته مجبوروي بهرنیو چارو وزارت سیاسي مرستیال شیر محمد عباس ستانکزی وایي په هند کې بعد د افغانستان سفارت ډیر ژر په کار پیل وکړي نوموړي د افغانستان د ملي ټلویزیون سره په مرکه کې زیاته کړې چې په هند کې د افغانستان سفارت د بهرنیو چارو وزارت سره په تماس کې دي او راتلونکي درې ورځو کې بیرته یاد سفارت خپل خدمات پیل کوي شیر محمد عباس ستانکزی دغه راز ویلي چې په ممبئی او حیدرآباد کې اوسمهال د افغانستان قونسلګرۍ فعالې دي او د اسلامي مرده استازو له لورې رهبري کېږي یادونه ورده چې دوه ورځې وړاندې په هند کې د افغانستان سفارت د رسمي اعلامیې په خپرولو سره د یاد هیواد سفارت د چارو بندېدلو خبر ورکړی و پخوانی ولسمشر حامد کرزی ویلی نړیواله ټولنه باید د اوسنی حکومت لرې کولو هڅې ونه کړي د افغانستان پخوانی ولسمشر حامد کرزی په تازه مرکه کې ټینګار کوي چې نړیواله ټولنه باید د زور د سرپرست حکومت د لرې کولو په لټه کې نه شي حامد کرزی د جاپان له کیودو نیوز خبري اژانس سره په یوه مرکه کې ټینګار کړی چې نړیواله ټولنه باید د زور له لارې اوسنی حکومت د ړنګولو فکر ونه کړي پخوانی ولسمشر په یاده مرکه کې په اوسنی حکومت غږ کړی چې رسمیت پیژندنې لپاره د انجونو پر مخ د ښوونځیو دروازې پرانیزي پخوانی ولسمشر داسې مهال په افغانستان کې د حکومت له منځه وړلو مخالفت کړی چې څو ورځې وړاندې د سرپرست حکومت ځینو مخالفو څیرو د هرات په امنیتي ناسته کې د حکومت په یو شمېر پالیسیو نیوکه کړې ده
سرپل کې د قشقري نفتو ساحې اته څاګانې پرانستل شوې. د یادو څاګانو د پرانستې په مراسمو کې د حکومت لوړ پوړو چارواکو برخه اخیستې او په دې توګه دغه هلته د فعالو څاګانو شمېر 1200 ته لوړ شو. چارواکي وایي د نوو څاګانو له پرانستل کېدو سره به له قشقري نفتي ساحې د نفتو د استخراج ورځنۍ کچه 800 ټنو ته لوړه شي. د هیواد شمال سرپل ولایت کې د قشقري نفتي توکو څاګانې چې په دې وروستیو کې د استخراج ظرفیت له 600 ټنو څخه تر 800 ټنو پورې لوړ شوی دی. د مسؤلینو په خبره راتلونکي نوی کال کې به دغه استخراج تر 3000 ټنو پورې لوړ شي. کیال به حوزه آمو ما داخل می شویم، ای طور تصور می کنیم که ما در کویت یا در سعودی هستیم. روزانه استخراج نفت ما شما به 800 تن رسیده است و در نزدیک انشاءالله در یک ماه که سال این قرارداد پوره می شود از 1000 تن روزانه استخراج ما شما بالا می شود. د دې اتو نفتي څاګانو له پرانستې سره د قشقري نفتي ساحې د فعالو څاګانو شمیر 1200 هغو ته لوړ شو او په ورځنۍ توګه به 3800 ټنه نفت استخراجیږي. په دوهم دغه کې به ودې ته توجه کوي که هغه په دې ولایت کې ماته چې څه ناڅه معلومات شته چې دوی د صحت ته نگاه څخه ډېر کمزوري دي، داسې یو عصري شپخانه نشته. باید موږ په دوهم ځل کې د شپخانې غم وخورو، ځکه الله پاک په دې ځای کې موږ ته داسې ذخایرې په برخه او په نصیب راکړي دي چې هغه زموږ د ټوله نظام د پرمختګ دپاره دي. نو چې د ټوله نظام د پرمختګ دپاره یې باید د اوله ترجیح او توجه مو ولایت ته وي. د قشقري نفتو د استخراج قرارداد د 2024 کال له پیل نه د 25 کالو پر مخ له یو چینایي شرکت سره لاسلیک شوی او شرکتونه مکلف دي چې د نفتو استخراج په مسلکي ډول ترسره کړي. افچین از کمیټډ ټو موږ ژمن یو چې راسره شوي قرارداد کې ریښتینی واوسو او همدارز له اوسني حکومت سره د سوداګرۍ لا پیاوړتیا او امنیت په برخه کې همکاره یو. ویل کېږي چې د دې څاګانو پرانستې سره به په کور دننه 1500 انجینران هم په کار شي. د مسؤلینو په خبره تازه قرارداد کې پر دې هوکړه شوې چې استخراج شوي نفتي توکي به دننه هیواد کې تصفیه کیږي. روح الله روحانی، شمشاد نیوز، سرپل. د ریاست الوزرا ادارې مرستیال په افغانستان کې اروپایي ټولنې د مشرې سره لیدلې دي. ارګ څخه په خپره شوې خبرپاڼه کې ویل شوي چې په دې لیدنه کې رافایل آلودي چې په افغانستان کې اروپایي ټولنې د کړاوونو او په ځانګړي ډول له پاکستانه په زور ویستل شوو افغان کډوالو او هرات زلزله ځپلو سره د بشري مرستو رسولو په اړه د ریاست الوزرا ادارې مرستیال ته معلومات وړاندې کړي دي. ریاست الوزرا ادارې مرستیال عبدالسلام حنفي په دې کتنه کې له افغانستان سره د اروپایي اتحادیې د غړو هیوادونو د بشري مرستو مننه وکړه او زیاته کړې ده چې اسلامي عمارت د امنیت د تامینولو تر څنګ د ترهګرو لمنځه وړلو د کوکنارو د کښت تجارت او د مخدره توکو قاچاق مخنیوي په برخه کې د پام وړ پرمختګ کړی دی. ریاست الوزرا ادارې مرستیال له نړیوالې ټولنې وغوښتي چې د اسلامي عمارت سره شته ستونزې د خبرو له لارې حل کړي. عبدالسلام حنفي دغه راز ویلي چې ځینې ګاونډي هیوادونه د ټولو بشري او نړیوالو قوانینو خلاف د قانوني اسنادو په لرلو سره په زور افغان کډوال شړي چې دا چاره د نړیوالو اصولو خلاف عمل ده. وسپنې پټلۍ ملي ادارې یو پلاوی په رسمي سفر ترکمنستان ته لاړ. دې ادارې په خپله ټویټر پاڼه لیکلي چې د وسپنې پټلۍ ادارې عمومي رئیس بخت الرحمن شرافت او مل پلاوی د ترکمنستان هیواد په رسمي بلنه عشقآباد ته لاړ. ټاکل شوي چې تللی پلاوی به د ترکمنستان هیواد وسپنې پټلۍ مسؤلینو سره په دوه اړخیزو ریلي همکاریو د انتقالاتو په ډیروالي او اړونده موضوعاتو خبرې وکړي.
دا کراچۍ له بندر څخه د افغان سوداګرو د ترانزیټي توکو د 3000 کانټینرونو د لیږد بهیر پیل شو. صنعت او سوداګرۍ وزارت په خبره کړې خبرپاڼه کې ویلي چې د افغانستان، پاکستان او ازبکستان ترمنځ په درې اړخیزه ناسته کې د بحث وړ موضوعات د افغان پانګوالو د څه باندې 3000 کانټینرونو خوشې کول و چې له یوې نیمې میاشتې راهیسې درول شوي و. خبرپاڼه زیاتوي چې په کراچۍ بندر کې د افغان سوداګرو د مالونو لیږد کانټینرونه د پاکستان د نوې ترانزیټي تګلارې په پایله کې درول شوي. یاد وزارت وایي سرپرست وزیر نورالدین عزیزی د پاکستان بهرنیو چارو او سوداګرۍ وزیرانو سره د خبرو اترو په پایله کې د یادو 3000 کانټینرونو پریکړه وکړه. اوچاوای په افغانستان کې د بشری مرستو د رسونې پر وړاندې ننګونې زیاتې شوې دي. ملګرو ملتونو د بشري چارو د همغږۍ دفتر یا اوچاوای په افغانستان کې د بشری مرستو رسولو بهیر روان کال کې له ننګونو سره مخ شوی. یا د ادارې په خپور کړي راپور کې ویلي چې د تیر کال په پرتله سږ کال د بشري مرستو رسولو بهیر پر وړاندې ستونزې 21% زیاتې شوې دي. ملګرو ملتونو د بشري چارو د همغږۍ دفتر یا اوچاوای چې سږ کال د بشري مرستو د رسولو په برخه کې نږدې 1000 ننګونې ثبت شوې دي چې له دې ډلې 10% یوازې د تېرې میاشتې کې وې. اوچا په خپل راپور کې دغه ننګونې پیچلې یادې کړې او اصول او کاغذ پرانه یې بللې دي. خو اسلامي مرد بیا له وړاندې ویلي وو چې اسلامي او ملي ارزښتونو په رڼا کې د نړیوالو بشري او ورته نورو سازمانونو حقونو ته ژمن دي او د دوی د امنیت خوندیتوب ډاډ یې ورکړی دی. فنلاند ادعا کړې چې روسیا د افغانانو په شمول د یو شمیر هیوادونو کډوال د دې هیواد تر پولو رسوي. فنلاند لومړی وزیر ویلي چې د روسیې دا کار د اروپایي هیوادونو لپاره ګواښ دی او د مخنیوي لپاره یې په پولو کې تدابیر زیاتوي. د چارو کارپوهان بیا د افغانستان له سرپرست حکومت غواړي چې د کډوالۍ مخنیوي په موخه دې په کور دننه افغانان د هوسا ژوند فرصتونه برابر کړي. فنلاند وایي له روسیې سره پر ګډه پوله امنیتي تدابیر زیاتوي ترڅو د هغو پناه غوښتونکو مخنیوی وکړي چې افغانستان په ګډون له ځینو نورو هیوادونو د روسیې له لارې فنلاند او بیا اروپا ته وړي. د دې هیواد لومړی وزیر وایي له روسیې سره پر پوله به د پناه غوښتونکو د مخنیوي لپاره نور اقدامات وکړي. روسیا دا کار د یو منظم پلان له مخې مخته وړي څو اروپایي ټولنې ته امنیتي ګواښونه زیات کړي، خو هغه پناه غوښتونکي چې د روسیې له لارې فنلاند ته راځي د مخنیوي لپاره به د سویدن په همکارۍ له روسیې سره پر ګډه پوله پوځي څار زیات کړو. پر دې سربیره د ناټو سرمنشي په بروکسل کې یو خبري کنفرانس ته ویلي چې مسکو له فنلاند سره پر پوله د ناقانونه پناه غوښتونکو لپاره د دې زمینه برابروي چې اروپا ته ځانونه ورسوي او هم روسیا کډوالۍ څخه د یوې وسیلې په توګه کار اخلي. په وروستیو اونیو کې مسکو هڅه کړې چې فنلاند او روسیې پولې ته د کډوالو د راتګ اسانتیاوې برابرې کړي او فنلاند د پولو تړلو ته هڅوي. له دې سره روسیا غواړي له کډوالۍ څخه د یوې وسیلې په توګه کار واخلي څو په ګاونډیو هیوادونو او د ناټو په متحدینو فشار راوړي. کارپوهان وایي هغه افغانان چې اروپا ته د روسیې یا نورو هیوادونو پر قاچاقي لارو ځي ډیری اقتصادي ستونزو له امله کډوال کیږي او په خبره یې سرپرست حکومت د یو مسؤول بنسټ په توګه په کور دننه ټولو افغانانو ته د هوسا ژوند زمینه برابر کړي. دلته په دغه موضوع کې دوه موضوعات دي. یو موضوع دی چې د مسافرت یا د کډوالۍ اساسي موخی پیدا شي او دغه مخنیوی په داخله کې وشي چې ولې څوک مجبوریږي چې له خپل وطن څخه بل وطن ته مسافر شي. دغه دلیل استدلال او منطق ترڅاڅه ده هغه سره پیدا شي. او دویم څوش پر دغه لار باندې دی چې په هر مملکت کې وي د هر ولکې لاندې وي باید اسلامي امارت اوس د مسؤلیت پذیر حکومت په صفت باندې مجبور او مکلف ده چې د خپلو افغانانو په هر ځای کې چې وي پوښتنه وکړي. ځینې نور کارپوهان بیا د سرپرست حکومت مسؤلیت ګڼي چې باید د افغان ځوانانو د اقتصادي ستونزو او د هغو عواملو په اړه څیړنیز کمیسون رامنځته کړي چې له امله یې ځوانان پر سختو او خطرناکو لارو بهر ته پر تګ مجبوریږي. نو خانه خواه که دا لړۍ داسې دوام وکړي دا راتلونکي د افغانستان ډېر په ضرر ځکه دلته بیا نو کادرونه او نوي فکرونه او نوي نسل ته ډېر ضرر رسېږي. نو دولت ته پکار ده، حاکم نظام ته پکار ده چې دا تشخیص کړي، ویګوري پیدا یې کړي عوامل د دې چې ولې خلک ځي، آیا له ډاره ځي، آیا امنیتي ستونزې دي ورته، تعلیمي او تحصیلي ستونزې دي ورته، اقتصادي ستونزې دي، ټولنیزې ستونزې دي،
دی کې د خاص کمیسون کمیټه جوړه کړي دا د څېړنه وکړي د واقعا یو پوه کسان دی کښېني بیا یې دې په رافه کې د ګوټلې ګامونه پورته کړي. د فنلاند حکومت ویلي چې هره میاشت زرګونه ناقانونه پناه غوښتونکي له روسیې فنلاند ته ور اوړي چې ډیری یې د افغانستان، سومالیې، پاکستان، سوریې او یمن وګړي دي. د کډوالو او راستنیدونکو چارو سرپرست وزیر د اروپایي اتحادیې له سرپرستۍ سره لیدلی دی. د دې وزارت څخه په خپره شوې خبر پاڼه کې ویل شوي چې سرپرست وزیر خلیل الرحمن حقانی د اروپایي اتحادیې له سرپرستۍ رافایلا لودیسی او مال پلاوي سره په خپل کاري دفتر کې لیدلی دی. په دې ناسته کې سرپرست وزیر پاکستان، ایران او ترکیې هیوادونو کې د کډوالو په وضعیت او دغه راز له یادو هیوادونو په جبري توګه هیواد ته د راستنو شوو کډوالو پر وړاندې د ستونزو او ارقامو په اړه د اروپایي ټولنې مشرې ته معلومات ورکړی دي. نوموړي له پاکستان، ایران او ترکیې هیوادونو غوښتي چې افغان کډوالو د ځورولو او ناقانونه توګه د دوی د شتمنیو د ضبط کولو دي لاس واخلي. په ناسمه توګه د افغانستان لپاره د اروپایي ټولنې مشرې راستنیدونکو افغان کډوالو سره د 220 میلیونه یورو مرستې ژمنه کړې ده. یونیسف وایي په تورخم کې افغان کډوالو راستانه شوو ماشومانو ته خوندي ځایونه جوړ کړي دي. ملګرو ملتونو د ماشومانو وجهې صندوق په خپله ټویټر پاڼه لیکلي چې د تورخم په سیمه کې له پاکستانه په جبر ایستل شوو افغان کډوالو ماشومانو ته خوندي ځایونه جوړ کړي دي. که څه هم یونیسف د دغه ماشومانو د شمیر او رامنځته شوو خوندي ځایونو د شمیر په اړه څه نه دي ویلي، خو زیاته کړې ده چې دا خوندي ځایونه به 24 ساعته فعال وي. یونیسف وایي په دې خوندي ځایونو کې به له پاکستان څخه زور ایستل شوو ماشومانو لپاره رواني ټولنیز ملاتړ او تفریحي فعالیتونه وړاندې کوي. پاکستان د تیرې یوې نیمې میاشتې راهیسې له دې هېواد افغان کډوالو د ویستلو بې رحمانه لړۍ پیل کړې ده چې یو شمېر افغان ماشومان هم پکې له خپلو کورنیو جلا او له سرپرست پرته افغانستان ته شړل شوي دي. د هیواد په اتو ولایتونو کې 14 تنه د نشه یي توکو د قاچاق او خرڅلاو په تړاو نیول شوي دي. کورنیو چارو وزارت په خپله ټویټر پاڼه لیکلي چې نشه یي توکو سره د مبارزې پولیسو په اتو ولایتونو کې د عملیاتو پر مهال 14 تنه د نشه یي توکو د قاچاق او خرڅلاو په تړاو نیولي دي. یاد وزارت په خبر پاڼه کې زیاتوي چې له نیول شوو کسانو څخه بېلابېل نشه یي توکي نیول شوي چې او یاد کسان په بغلان، کاپیسا، فاریاب، کونړ او پروان ولایتونو کې نیولي دي. په پروان ولایت کې 14 چاودیدونکي توکي نیول شوي دي. د دې ولایت ویاند پر خپله ټویټر پاڼه لیکلي چې امنیتي مسؤلینو د سیاګرد ولسوالۍ په پرګر سیمه کې ګڼ شمېر انفجاري مواد چې په غیر قانوني توګه په یوه کور کې ځای پر ځای شوي وو کشف او ترلاسه کړي دي. د پروان ولایت د مسؤلینو په وینا په ترلاسه شوو انفجاري موادو کې 130 د بمونو پټاقۍ، 110 حلقې C4 باروت او 2 بستې ثانیه سوز شامل دي. د پنشیر امنیه قمندان د ملګرو ملتونو د مرکزی زون دفتر له مشرې سره کتلی دي. یاد ولایت امنیه قمندانۍ ویاند وایي چې په دې کتنه کې امنیه قمندان قاري احمدالله بدر او ملګرو ملتونو د مرکزی زون مشرې د پنشیر ولایت په امنیتي او بشري وضعیت خبرې کړې دي. امنیه قمندان د یونما مشرې زون انیت لیست په دې ولایت کې د پوره امنیت د ټینګښت او دغه راز د بشري حقونو د خوندیتوب ډاډ ورکړی دی. په دې ناسته کې انیت لیست ډاډ ښودلی چې دوی د پنشیر اولسونو سره هر راز همکاری ته چمتو دي. ملګرو ملتونو کاروانګرو ته د نشه یي توکو د بدیل معیشت په اړه له کارپوهانو سره سلا مشورې پیل کړي دي. دې سازمان ویلي چې په افغانستان کې بزګرانو ته د نشه یي توکو د بدیل کښت د برابرولو په موخه یې د کارپوهانو یوه ډله رابللې ده. شنونکي دا پرېکړه ښه اقدام یادوي او ډاډ ښیي چې په دې سره ګڼ هغه بزګران چې د نشه یي توکو پر کښت د بندیز له امله له مالي پلوه زیانمن شوي ښه ملاتړ ترلاسه کړي. د نشه یي توکو او جرایمو پر ضد د مبارزې لپاره د ملګرو ملتونو ځانګړې اداره وایي چې په افغانستان کې د کوکنارو د بدیل کښت په اړه بحثونو ته اړتیا ده. یا د ادارې خبر ورکړی چې کروندګرو ته یې د کوکنارو پر ځای د ډاډمن بدیل کښت په اړه د بحث لپاره د کارپوهانو یوه ډله رابللې او پر دې به بحث وکړي چې څنګه افغان زیانمن شوي بزګران حمایت شي.
موږ د بدیل معیشت په اړه ډېرو خبرو ته اړتیا لرو. په دې وروستیو کې په کابل کې د یو این او ډی سي د متخصصانو یوه ډله رابللې. څو د کوکنارو د هغو پخوانیو کروندګرو لپاره دوامداره بدیل معیشت په موخه د حل لارو په اړه بحث وکړي چې پر ناقانونه کښت تکیه کوي. کارپوهان د یادې ادارې لخوا د شوې پرېکړې هرکلی کوي او زیاتوي چې په دې سره به د افغانستان سرپرست حکومت لخوا د مخدره توکو په کرکیله د بندیز موضوع لا برسېرنه شي او نړیوالو استیجونو کې هغه اندېښنې چې په افغانستان کې د نشه یي توکو د کرکیلې په حقله لري لرې شي. چې د پوهانو د نړیوال ادارې د چتر چتر لاندې کابل ته راغلی دی او د مخدره موادو او بالخصوص د کوکنارو د کښت په حقله باندې دوی خپل څېړنه کوي. دغسې ګروپان راتګ افغانستان ته په خیر دی، خو زه ویلی سم تاسو ته بهتره معلومه ده چې د جمهوریت په وخت کې د مخدره موادو د مبارزې د وزارت ته په میلیاردو ډالره ورکول کېدی او هغوی په خپل دنده کې بریالي نه ول. خو په دغه دنده کې چې د مخدره موادو او بالخصوص د تریاک د کښت په مبارزه کې طالبان واقعا بریالي دي په اوله دوره. سره له دې چې اسلامي امارت واک ته په رسېدو سره په افغانستان کې د کوکنارو پر کښت بندیز ولګېد، خو د بېلابېلو هېوادونو او نړیوالو بنسټونو لخوا لا هم وخت ناوخته بېلابېل نظرونه څرګندېږي. ځینې افغانستان کې د نشه یي توکو د کښت پر بندیز او ځینې د قاچاق په تړه اندېښنه څرګندوي، خو په ټوله کې باور دا دی چې ورته نظرونه به وکولی شي په افغانستان کې د نشه یي توکو پر وړاندې د نړیوالو باورمندي ډېره کړي. سین یو این در مورد بدیل کشت معیشت در افغانستان یک اقدام خوب است و از طرف دیگه میشه که ما بدیل کشت را بهترین بدیل کشت کوکنار در افغانستان ما زعفران پیشنهاد بکنیم و یایی که میتونه که بسیار مواردهایی هستند که به مارکت خوب دارند در جهان که اونا تنها میتونه که هم برای مبارزه با مواد مخدر بتانیم در یک نام نیک در جهان ثبت بکنیم. تینگار داده چه افغان بزگرانو تا دیده بدیل و کختونو پا پر دست تخمونه ور کرشی جه مالی پلاوه زیان منشو بزگرانو تا گچه ورا لار ووسی. تو که چه او دی میواجاتو نه استفاده ووسی دا بم خکار ووسی او پا زمین دیده که دی صادراتو زمینه مساعده سی نره بهار تا د افغانستان د خلکو نفوذ ډیر کم ده او مځکه هم ډیره زیاده، تولیدات د زراعتي زموږ زیات دي. نو امیدوار یم چې نړیوال په دې عقله هم موږ سره همکاره شي او خصوصا دا وظیفه باید د وزیر د زراعت پورې مربوط ده. وخت د اسلامي امارت له رسېدو وروسته په تېرو څه باندې دوو کلونو کې که څه هم د کوکنارو په کرنه کې د پام وړ کموالی راغلی، خو تازه وړمه ورځ د ګډو ګټو هېوادونو د یوې اعلامیې په خپرولو سره په افغانستان کې د نشه یي توکو د قاچاق د زیاتوالي په تړاو اندېښنه ښودلې. ننګرهار کې د مالټو حاصلات 50% زیات شوي دي. د یاد ولایت د کانال شرکت مسؤلین وایي سږ کال د کانال په سیمه کې د مالټو حاصلات د تیر په پرتله 50% زیات شوي دي. یاد کانال رئیس په وینا د ننګرهار کانال شرکت په لسګونه جریبه ځمکه کې د مالټو کینول شوي بوټو د حاصلاتو کچه د پام وړ زیاته شوې ده. غلام رحمان کظیم د مالټو د حاصلاتو زیاتوالي لامل د نوو بڼونو زیاتوالی بولي. د ننګرهار کانال شرکت وایي د مالټې سږني حاصلات باندې درې زره ټنو ته ورسېږي. دا په داسې حال کې ده چې تېر کال د دغه ولایت د مالټو حاصلات 2000 میټریک ټنه ښودل شوي وو. کندهار کې 150 تنه متدین تداوی وروسته خپل کورنۍ ته استانه شوي دي. د کندهار ولایت د رسنیو مقام څخه په خپره شوې خبر پاڼه کې ویل شوي چې د دې ولایت امنیه قمندانۍ د نشه یي توکو مدیریت له لورې 150 تنه متدین د لس میاشتنۍ تداوی وروسته خپل کورنیو ته استانه شوي دي. یاد کسان چې زیاتره د نیمروز ولایت اوسېدونکي وو د ترانسپورټ ریاست په همکارۍ په انتقال او خپلو کورنیو ته سپارلی دي. مسؤلینو په وینا دغه کسانو پوره روغتیا موندلې او له نشه یي توکو د کاراونې لاس اخیستی دی. پاکستان تور پورې کړی چې په بنو کې ورستی برید کې د افغان وګړو لاس دی. د دې هېواد پاوز په یوه اعلامیه کې ادعا کړې چې د وړمې ورځې برید کې چې پکې نږدې لس پوځیانو ته مرګ ژوبلا اوښتی د حافظ ګل بهادر ډلې اړوند کس له لورې چې د افغانستان تبه دی ترسره شوې ده. خو سیاسي چارو شنونکي د پاکستان ورته څرګندونې بې ځایه او د استخباراتي لوبو یوه برخه یې بولي.
په پاکستان کې له هر برید وروسته ورسره سم په دې بریدونو کې د ښکېلتیا په تور پر افغانانو د پرې اچولو او تورونو پر دوام تازه د دې هېواد پوځ ادا کړې چې د خیبر پښتونخوا په بنو کې د وړمې ورځې ځانمرګې برید د افغان تابه له لورې ترسره شوی. د پوځ په اعلامیه کې د پوځیانو پر کاروان د نومبر د 26مې برید له امله چې پکې د اوو ملکیانو د ټپي کېدو سربیره شاوخوا لسو پاکستاني پوځیانو ته مجذوب راغوښتې. د تحریک طالبان پاکستان اړوند حافظ ګل بهادر ډله پرابړل شوې او ویل شوي چې د یادې ډلې اړوند یو افغان تابه دغه برید ترسره کړی. د رواني میاشتې د نومبر په 26مه د حافظ ګل بهار د ډلې یو ځانمرګي بریدګر چې وروسته افغان تبه پیژندل شوی د موټر سایکل په وسیله د بنو ولسوالۍ په بکهخېلو کې د پاکستان د امنیتي ځواکونو پر یو کاروان ځانمرګي برید کړی چې پکې دوه سرتیري وژل شوي او اوو ملکیانو په ګډون پوځیان ټپیان شوي دي. که څه هم د افغانستان سرپرست حکومت چارواکو په کراتو د پاکستان ورته ادعا رد کړي خو له دې څرګندونو بې ځایه ادعاو څخه د پاکستان موخه څه کیدای شي. باور دا دی چې له دې ادعاو څخه د افغانستان حکومت پر وړاندې د نړیوالې ټولنې بې باوره کول او یو ځل بیا د نړۍ په سترګو کې ځان د ترهګرۍ د قرباني په توګه پیژندل دي چې وکولی شي په دې پلمه مرستې ترلاسه او خپل ناوړه اقتصادي وضعیت پرې ورغوي. پاکستان ته دا ادعاو سره ښیي چې نړۍ ته وښیي چې مثلا د تروریزم تر شا اوس هم د افغانستان د اسلامي امارت لاس ده. نو دلته د افغانستان د اسلامي امارت یو بل رقم تصویر نړۍ ته وړاندې کی چې هیڅ کله هم د افغانستان اسلامي امارت د نړۍ د باور وړ ونه ګرځيږي. دوی وایي پاکستان په تیرو څو لسیزو کې ترهګرو ته د پناه ورکول او روزنې له لارې خپلو سیاسي او اقتصادي موخو ته د رسېدلو هڅه کړې او اوس چې نړۍ د یاد هېواد پر دې استخباراتي لوبه په مرستې ورسره محدودې کړې غواړي د ترهګرۍ د روزنې پراه د افغانستان پر سرپرست حکومت واچوي. دوی غواړي چې د دنیا نه په دغه نامه باندې چې تروریزم ورځ تر بلې په پراخېدو ده د دنیا نه یو ځلې بیا د ابوالقدرتانو نه پیسې واخلي او دغه جګړه دوی د ډیورند د کرښې په دواړو خواوو کې د طالبانو سره لاس او ګریوان شي او پښتانه د دغه سیمې نه کډه کړي او په دغه ځای کې خپل نظامي تاسیسات او د امن شرکتونه ځان ته جوړ کړي. دا لومړی ځل نه دی چې پاکستان په دې هېواد کې د وروستیو نامنیو او وسلوالو بریدونو د پراګو ته افغان لوري ته نیسي، بلکې وقته د اسلامي امارت له رسېدو وروسته د یاد هېواد پوځي او استخباراتي چارواکو تل هڅه کړې چې په پاکستان کې هر امنیتي پیښه افغان حکومت ته منسوب کړي، هغه څه چې افغان لوري تل رد کړی او بې ځایه ادعاوې بللي. د هرات امنیتي ډیالوګ په ناسته کې د جګړې په پلوۍ ورکړ شوي نظرونه غندل شوي دي. د یادې ناستې زیاتره ګډونوال که څه هم په افغانستان کې د شرایطو عادي کولو په موخه پر مذاکراتو ټینګار کوي، خو ځینې نورو یې جګړه بیا د یوه غوراوي په توګه مطرح کړې ده. کارپوهان بیا د جګړې په اړه د یادې ناستې د ځینو ګډونوالو دریځ د ثبات پر ضد ګڼي او زیاتوي چې په افغانستان کې د بلې جګړې مجال نشته. د تاجکستان په پلازمینه دوشنبه کې د هرات امنیتي ډیالوګ ناستې چې د افغانستان د ستراتیژیکو مطالعاتو مرکز لوري دایره شوې دویمه وروستۍ ورځې ده. د ناستې په لومړۍ ورځ که څه هم ډیرو ګډونوالو د افغانستان اوسني وضعیت سمول لپاره مذاکرات معقوله حل لاره بللې، خو ځینو نورو بیا د افغانستان راتلونکي لپاره د جګړې بحث د غوراوي په توګه مطرح کړی. خو د سیاسي چارو کارپوهانو د جګړې په اړه د ناستې د ځینو ګډونوالو مثبت دریز د افغانستان له وضعیت سره نامسؤوله چلند ګڼي او زیاتوي دا ډله کسان د هغه دا پر بنیاد دریز انیونه کوي چې پایله د افغانستان بربادی ده. جنگی بشری جنایتکاری څیری چې 45 کاله د نړیوالو په ملاتړ او د ګاونډیو په ملاتړ خصوصا پاکستان چې هغه بشری جنایتونه زموږ د ولس او هیواد پر وړاندې ترسره کړل، نور نو دوی ته دا ډګر تړل شوی دی. اوس د هیڅ ابر قدرت هیواد هم زور پر افغانستان باندې نه رسیږي، صرف سیاسي او اقتصادي فشارونه به پر افغانستان باندې وارد کړي. نه یوازې د افغان ارزښتونو او هویت سپکاوی ولو، بلکې دغه ناسا د خپل اجنډا پر خلاف باندې داسې موضوعات مطرح کړو چې هغه مستقیما په افغانستان کې له یوې پردۍ نیابتي کرایي او اثباتي جګړې او اړودرلو څخه ملاتړ ولو. په دغه ناسته کې چې کوم افغاني اطراف راټول شوي ولو، هغوی تل په افغانستان کې پر تجزیې د افغان ارزښتونو څخه په انکار، د پردیو د ګټو پر پاللو او په لویه کې د افغانستان پر ویشلو باور درلود.
ناست د پاکستان د پارلمان غړي او د پښتونخوا ځینې ملت پال سیاسون هم وار بلل شوي او په افغانستان کې وضعیت په تړاو خپل لیدلوری څرګند کړی دی. کارپوهان د یادو ځینو کسانو لیدلوری چې په افغانستان کې پر جګړې متمرکز دی ردوي او وایي چې د بلې جګړې هیڅ مجال نشته. آیا دا چې د طالبانو په مقابل کې وسلوال جنگ ضروری دی؟ زه فکر کوم چې دا د دوی اشتباه ده. افغانان جنگ نه غواړي. افغانان دا غواړي چې د سیاسي لحاظه د بینملي ټولنې او د خپلو افغانانو په ګډه د پر طالبانو باندې فشار واچول سي، له دننه څخه له بهره څخه، څو طالبان سیاسي اصلاحات ومني. اما په ټوله کې دوی وګوره قوت او قدرت اوس نه لري. پخوای هم که کوم وستی غلا کړی وي هغه هم دوی نه لاړل دي. نو دوی صرف یو استعمالي دي او دوی د دې خوشاله دي په نوم باندې د هرات امنیت ډل کار فرانس په نوم باندې په تاجکستان کې روسیا مسکو ته منډه کړي چې دوی په سیاست کې مطرح وي. نور دا ملت نفرت کړی دي. هم نړیوالو څنګه مواد ټولو وشړل جواب ورکړه ته ګاونډي هېوادونه هم په دې باندې سرمایه ګزارنه کې اعتبار کړه لکه ایران پاکستان نور هېوادونه دا ډله نور نو انځوا سول انشاءالله په وکې بوده. اسلامی امارات ویان بیا د هرات امنیتی کانفرنس په تړاو وایي چې د اهمیت او ارزښت نه لرلو له امله په اړه دریز نیونه نه کوي. د هرات امنیتي ډیالوګ په لومړۍ ورځ د ناستې ډیرو ګډونوالو له اوسني وضعیت د افغانستان ایستنې لپاره پر مذاکراتو د ټول شموله حکومت پر جوړولو د بشري حقوقو په تحقیق او ګڼ نورو مسایلو ټینګار کړی. په یاد ناسته کې دغه راز له نړیوالو غوښتل شوي چې د افغانستان بشري وضعیت مهارولو لپاره دې له افغانانو سره خپلې مرستې جاري او لا زیاتې کړي. وسم د ملرولو د میورسه د خبرونو دوام. سړی مشي خبرونو دوام ته خرغلی. نظام ته د پخوانی او تجربه شو سیرو بیا راتګ ناشونه دی. اسلامي امارات وای حکومت ټول غډونه دی د ټول ولایتونو خلک او د قومونو استازي برخمن دي. کارپوهان بیا وای افغان ولس هغه ټول غډونه حکومت نه غواړي چې پخوانی چارواکي او ځینې هیوادونه یې وړاندیز کوي. تازه تهران په کابل کې د داسې حکومت پر جوړېدو ټینګار کړی چې د دوی په باور باید د افغانستان د ټولو قومونو استازي پکې برخه ولري. دغه هیواد بهرنیو چارو وزارت ویلي چې ایران په افغانستان کې د ثبات او امنیت د ټینګښت په لټه کې دی، خو اسلامي امارت وایي د افغانستان اوسنی نظام همه شموله دی. د ټولو ولایتونو وګړي او د قومونو استازي پکې ونډه لري. ذبیح‌الله مجاهد وایي د تیر نظام 80% برخه لا هم پر خپل ځای دی. هغه چې غواړي په افغانستان کې د ټولګډونو حکومت په نوم پخوانۍ تجربه شوي سیاسي څیرې واک ته ورسوي سیاسي اهداف لري. مجاهد زیاتوي چې اوسني نظام ته د پخوانیو تجربه شوو څیرو بیا راتګ ناممکن دی. د افغانستان اسلامي امارت اوس هم شمول ده په نظام کې. د ټولو اقوامو استازي وجود لري، همداراز د ټولو ولایتو استازي په نظام کې شته او په ښه اخلاص سره کار کوونکي خدمات وړاندې کوي. حتی د تیر نظام د 80% هغه بدنه د نظام خپل ځای باندې داسې شمولیت به پکې وي. نو د دغه حالت سره سره که څوک بیا هم د عمل شمول نارې وي، دوی ماته کاری سیاسي موخې لري او سیاسي موخې دا دي چې ځینې څیرې په افغانستان کې ماتې خوړلې، امتحان ورکړې، ناکام شوي دي، هغه بیا په افغانانو مسلط کړي او دا ممکنه نه ده. اوس تحلیل دا دی هغه ټول ګډونه حکومت چې پخوانۍ څیرې او ځینې هیوادونه یې په افغانستان کې غواړي افغانانو ته د منلو نه دی. کارپوهان وایي په حکومتي ادارو کې د وړتیا له مخې ټاکنې کولی شي چې نظام ټول ګډونه کړي او د ولس غوښتنه هم همدا ده. له ټولګډونه حکومت یو تعبیر دا هم دی چې باید واک د اساسي قانون له لارې د خلکو په مستقیمو رایو داسې کسانو ته وسپارل شي چې د افغانستان ټول ارزښتونو ته ژمن وي. هغه ټولګډونه حکومت چې دغه ځینې بې شرمه سیاسي څیرې، تکراري څیرې چې دوی د افغانستان د بدبختۍ لامل ګرځېدلي دي، چې دوی غواړي افغانان هغسې ټولګډونه حکومت ورنه غواړي، ځکه هغه ټولګډونه حکومت دی د کرزې او د غني په وخت تجربه کوي چې فقط څو کسه مافیاو راغلي وو په قدرت خېټه اچولی وو، ځانونه یې د قومونو او سیمو ټیکهداران معرفي کول. افغانان داسې یو ټولګډونه حکومت غواړي چې هلته کار اهل کار ته وسپارل شي. که موږ غواړو یو افغاني ټولګډونه حکومت ولرو، دا حکومت باید د اساسي قانون پر بنسټ وي، د افغانستان د ملت د مستقیمې او مخامخ رایې پر اساس ټاکل شوی وي. د دغه حکومت پر مخلون کې باید د افغانستان د ژمنتیا ولري، د افغان ملت له واحدو او متحدو ارزښتونو څخه منکر نه وي بلکې ورته ژمن وي.
ځنې بیا وایي د ټولګډونه حکومت د رامنځته کولو موخه دا نه ده چې هغه پخوانۍ څیرې چې 40 کاله د قوم او سمت په نوم واک ته رسیدلی وو خو هیواد او خلکو ته د خدمت پر ځای خپل جیبونه ډک کړل. دوی وایي داسې حکومت باید رامنځته شي چې د افغانستان د ټولو اقشارو استازي پکې ځان وګوري. هدف از ایجاد حکومت فراگیر ملی در افغانستان در حقیقت نبرگشتانده شدن چهره های سیاسی و بدنامی که متاسفانه باعث مورهای سوخته امروز آنها یاد می شود و در مدت زمامداریشان در افغانستان هیچ گونه خدمت جز زرندوزی، قصرسازی و عیش و نوش برای فامیل های خانواده های خود نصف کار دیگری نبودند. ایجاد حکومت فراگیری ملی در زمان و در شرایط صورت می گیرد که تمام کادرهای تخصصی اخشار مختلف هم از زن و مرد نماینده های احزاب سیاسی به ترقی روشنفکر و ملیگرای افغانستان و همچنان نماینده های ملیت ها و اقوام مختلف افغانستان که کادرهای متخصصی و سرمایه های معنوی این کشور هستند در رأس حکومت قرار بگیرند و در خدمتگذاری به مردم از آنها استفاده شود. له هغې وروسته چې جمهوریت سقوط شوی او اسلامی امارت واک ته رسیدلی د افغانستان ګاونډي هیوادونه او په تیره بیا ایران، تاجکستان او روسیه افغانانو لپاره د ټولګډونو حکومت نسخې وړاندې کوي چې د کتونکو په باور دغه هیوادونه غواړي چې د دوی ګټو ته ژمنې څیرې د همه شموله حکومت په نوم د افغانستان نظام کې ځای پر ځای کړي. په حکومت کې د وروستیو تعیناتو او بدلونونو مثبتې اغیزې باید احساس شي. له څو ورځو راهیسې په حکومتي چوکاټ کې له یو موقف بل موقف ته د افرادو د بدلون لړۍ دوام لري، خو کارپوهان ټینګار کوي چې په یادو ګمارنو کې مسلکي کسانو ته چانس باید ورکول شي. دوی زیاتوي چې پر دندو د مسلکي او وړ کسانو ګمارل د عامو افغانانو ستونزې حلولی شي. د اسلامي امارت د چارواکو د ګمارنو او موقفونو کې د بدلون پر دوام تازه په ولایتونو او دغه راز د مرکزي دارالافتا له ریاست کې ګمارنې شوي دي. د سیاسي چارو کارپوهان که څه هم تازه بدلونونو ته خوشبینه دي، خو وایي چې د اسلامي امارت مشران دي په دولتي ادارو کې متخصص مسلکي او وړ کسان پر دندو وګماري څو په خبرې اداري چارې په ښه ډول مخته ولاړې شي. تغییراتو تبدیل لپاره اداره کې یو اصل وي او د ګیجنو موخو لپاره چې مشرتابه پېږي نقلیږي رانقلیږي. کله کله د ځینو ادارو تقاضا وي، یو اداره په پښو نه ودرېږي، د چا وړتیا په ادارې په پښو درېدو کې ډېره وي، هغه بیا بل ادارې ته ځي، او یا یو څوک د ډېرو خلکو لخوا غوښتنه وي چې یو جیت راشي، او یا دا وي چې مشرانو ته معلومیږي چې ځینې مسؤولین په یو ځای کې له هغه ځنه بل ځای ډېر مؤثره دي، هغه مؤثرت لپاره بل ځای ته نقلېږي. دغه موخې پکې د انشاءالله ګټور تمامېږي د ادارې دپاره. په یو لړ تازه ګمارونو کې د سترې محکمې د دارالافتا مخکنی رئیس عزیزالله مظهری د جنوب او زون د تمیز عالی ریاست د نظامي منصبونو دیوان د رئیس په توګه، د جنوب لویدیځ زون د تمیز ریاست د نظامي منصبونو د دیوان مخکنی رئیس مولوي غلام حضرت د کندهار د استیناف رئیس په توګه ګمارل شوي دي. اوس پوښتنه دا ده چې دا ډول ګمارنې به د ولس ستونزې څومره حل کړای شي. به خاطر ایجاد حکومت فراگیر ملی و با سهم شایسته تمام اقوام ملت‌های افغانستان تضمین گردد و انتخاب جامعه جهانی هم در این زمینه فروکش نماید. در خیر آن این در حقیقت خاک زن به چشم مردم هست و نمیتوان با این تغییر تبدیلات این گونه ای از یک قشر معین و یک گروه خاص به رضایت مردم پرداخت. د کارپوهانو په نظر سرپرست حکومت باید په خپلو ګمارونو کې هغو کسانو ته هم لومړیتوب ورکړي چې دولتي ادارو کافي تجربه ولري، او له دې سره به د خلکو ستونزې هم پر وخت حل او فصل شي. نیو ځوانانو ته تحصیل کرده ځوانانو ته په حکومت کې د خدمت کولو لاره خلاص کې، دغه خپل انحصار خپل ملاشاهي ختمه کې، او افغانستان د ټول افغانانو کور وګڼي، د ټول افغانانو د دې اجازه ولري چې په خپل حکومت کې د خپل استعداد سره سم د خپل اهلیت سره سم خدمت وکړي. دا په داسې حال کې ده چې همدا تېره ورځ د اسلامي امارت د مشرتابه د یو فرمان پر بنسټ د درې ولایتونو والیان او د ځینو ولایتونو امنیي قمندانان تغییر او تبدیل شوي دي. د سوداګرۍ او پانګونې خونه د بدیلې لارې په توګه د واخان لارې د پرانیستو غوښتنه کوي. د دې خونې مسؤلین وایي چې نړۍ سره د سوداګرۍ اسانولو په موخه د واخان کوریډور پرانیستل شي. دوی ټینګار کوي چې د یاد کوریډور په پرانیستل کېدو به د افغان سوداګرو هغه ستونزې حل شي چې دا مهال د کراچۍ بندر په شمول د پاکستان په نورو بندرونو کې ورسره مخ دي. وروسته له هغه چې پاکستان په کراتو د افغان سوداګرو پر مخ ستونزې جوړې او ډېرې لارې د ترانزیت پر مخ وتړلې، د سوداګرۍ او پانګونې خونې مسؤلین له چین او اروپایي هیوادونو سره د سوداګرۍ په موخه د واخان د کوریډور د پرانیستو غوښتنه کوي.
درواخوان کوریډور پر تقریبا چمور د چین سرحد ته رسیدو 0 کیلومتر یا څه کمه لار ده. موږ غواړو چې د جې لارې څخه نوره استفاده وکړو. د افغانستان خصوصي طور به په مالی لګښت کې په ټول پلازا کې به د افغانستان د اسلامي امارات سره ګام په ګام اوژه په اوژه به ولاړې د دې لارې په جوړولو سره. یونس مومن ډاټ ورکوي چې خصوصي سکتور د سوداګرۍ او ترانزیت ته د واخان کوریډور د چمتو کولو په برخ کې هر راز همکاری ته چمتو دی. د دوی په خبره د واخان لارې کولی شي چې له چین سره په مستقیمه توګه پر پیوستون سربیره کولی شي آن اروپا ته د افغانستان محصولات ورسوي. د بانکو څخه باید نور تازیرات لرې سي او افغان سوداګر باید په خلاص مټ او خلاص پښه باندې ټولې دنیا ته خپل سفرونه وکړي. د ویزو مشکلات باید حل سی. ما فعلا با چین داریم راه واخان، این راه هم یک راه فعلا ضرورت است، بدیل است و این را زودتر. اما ما در سرحد با چین راه دیگه هم چندین راه از بدخشان ما داریم. یکی از راه های اساسیش این است که باید یک تونل زده شوه از این طرف به اون طرف. بلخوایو شوم سوداګر لا هم شکایت کوي چې په کراچۍ بندر کې دوی پر توکو بار موټر د تګ را تګ اجازه نه دا ورکړل شوی. نو موږ د خپل مشرانو دا خواهش کوو، دا هیله تیر روڅ زر ته زر موږ ته د واخان بندر لا رخلاص کی چې زموږ تجارت نه ناتیا پیسه نه وي پیسه د چین سره ده. نو که خام موادی که په خام موادی که واردات او صادرات د موږ زیات له چین نه دي. د سوداګرۍ او پنګونې خونی مسولین زیاتوي له ټولو هیوادونو په ځانګړې توګه له ګاونډۍ هیوادونو سره د هر اړخیزې سوداګرۍ غوښتونکي دي، خو غوښتنه کوي چې نور هیوادونه هم باید متقابل احترام مثل له مخې سالمې سوداګریزو اړیکو ته ژمن پاتې شي. ملګری ملتونه په اروزګان کې 15 روغتیایي کلینیکونه جوړوي. دا کلینیکونه د ملګرو ملتونو د وګړو صندوق په مالي ملاتړ جوړیږي چې د ځینو کارونه یې پیل شوي دي. ځای چارواکي وایي چې د یادو کلینیکونو له جوړېدو سره به د خلکو روغتیایي ستونزې په نسبي توګه حل شي. په اروزګان کې د ملګرو ملتونو د وګړو صندوق په مالي ملاتړ او د 15 روغتیایي مرکزونو د جوړېدو بنسټ ډبره کېښودل شوه. ځایي چارواکي وایي د یادو روغتونو له جوړېدو سره به په لرې پرتو سیمو کې د خلکو روغتیایي ستونزې حل شي. د دوی په خبره یاد 15 روغتیایي مرکزونه به د 4 میاشتو په موده کې جوړ او ګټه اخیستنې ته وسپارل شي. مرکز باندې به $1,000 لګښت شي چې په دې کې به د نسای ولادی خدمات او همدارنګه نور د نیوټریشن خدمات، د پی خدمات او تاغه خبرو وروسته کوشش وکړو تر څو پورې چې نور هغه کم صحیح خدمات اړین دي په ساحه کې هغه هم ورته اضافه. د اروزګان والی وایي چې د دې ولایت په ګڼو سیمو کې لا هم خلک په روغتیایي، تعلیمي او پراختیایي برخو کې د پروژو تطبیق ته اړتیا لري او مرستندوی بنسټونو څخه غواړي چې د خلکو د ستونزو ته پاملرنه وکړي. یو د هغو ولایتونو نه ده چې ډېر جنګ ځپلی ده او وطن ډېر ویجاړ ده، ډېر سخت جنګونه پکې سوي دي. ضرورتونه مو د ولسونو ډېر زیات دي، نو په کار ده چې نور هم دغو ته توجه ډېره زیاته وسي، بالخصوص د خلکو دپاره په صحیح برخه کې په تعلیم په برخه کې باید اساسي کارونه ورته وسي او انکشافي پروژې ورته عملي. د سیمې خلک د تازه روغتیایي مرکزونو د جوړېدو له امله خوښ دي او زیاتوي چې له دې وړاندې یې روغتونونو ته د رسېدو په هیله ناروغانو ژوند په لارو کې له لاسه ورکوه. دوی غوښتنه کوي چې په لرې پرتو سیمو کې د روغتیایي خدمات په معیاري ډول وړاندې شي. نو دا به دونه وسا سي انشاءالله که خدمت ورته وسي، دا به ډېر خوشحاله سي، ډېر به وسا سي. چې موږ دغه غواړو چې په دغه موږ په دغه وطن کې زموږ وطن ډېر ټوک ټوک ډېر ستړی دي. که موږ یو څوک درلودی په دغه وطن زموږ سړی باید چې په دغه روغتون کې کار وکړي. حاجي صاحب چې وویل چې د ولایت پرې به رسېدلو بیا به لارې بیا به چیرې بیا به موټر خراب شو، بیا به موټر نه و، بیا به چا به د لارې د کرې نه درلودې. ډېر زیات خوشحاله یي دا ولس چې مراکز ورته جوړ شي، دلته صحت روغتونو ته جوړ شي. د اروزګان تر څنګ د هیواد ګڼو ولایتونو په لرې پرتو سیمو کې لا هم خلک له روغتیایي خدمتونو څخه بې برخې دي او غوښتنه کوي چې دوی ته دې پاملرنه وشي. د خوست اوسیدونکي د تاریخي ابادو د ترمیم او په تفریح ساحو کې د بدلیدلو غوښتنه کوي. دوی وایي د دې لپاره چې په خوست کې د سیاحت کلتور لا وده وکړي، نو حکومت دې د دې ولایت تاریخي سیمو ته پاملرنه وکړي او د بیرته ترمیم تر څنګ دې پر تفریحي سیمو بدلې کړي. د خوست اوسیدونکي وایي که حکومت تاریخي ابادو ته پام ونه کړي، د ویجاړېدلو ګواښ یې شته دی. دا د خوست په تڼیو ولسوالۍ کې هغه تاریخي سمڅې دي چې په هیواد د بیلابیلو بهرنیو یرغلونو د دفاع او سنګر په توګه ترې ګټه اخیستل شوې.
دا سمسی چې شمیر یې تر دیرشو پورې رسیږي شاوخوا څلور لسیزې وړاندې د پنځو کلونو په موده کې کیندل شوي دي. حاجی جان بادشاه چې د همدې سمسو د جوړېدو پر مهال دلته اوسېدلی او له همدې ځایې په بېلابېلو جګړو کې برخه اخیستې وایي دا سمسی له دې اړخه هم خورا ارزښتمنې دي چې په هیواد د بهرنیو یرغلونو په خلاف د بری ډیر تصامیم له همدې ځایه نیول شوي. په آخري په داسې ګاډۍ نه چې ښځ پاتخ شو او هغه نو پاتخ شوی ګاډیس کوت ګاډیس که نه ګاډیس که هغه ما دیز نه نیوکړې دیز نه نیوه ګاډیس منې باس د جنګې دیز نه نیوه د ون دیز نه وګورنه وسته ورکوله نه ګورنه جای ګورنه وسته مې ورکولې بیرته آخري کولو بعد په کنه هغه خدای پاتخ کړو ښځ ګاډیس پاتخ. د ځایي اوسیدونکو په وینا حکومت ته پکار ده چې دا او دې ته ورته نور تاریخي ځایونه چې اوس د ویجاړېدو له ګواښ سره مخ دي له سره ترمیم او یا هم د ویجاړېدو له خطر خوندي کړي. د دوی په خبره که حکومت په دې تړاو لازم پام وکړي نو دا ډول سیمې په مهمو سیاحتي هغو بدلېدلی شي. خپله د دې قسمت وګورو په برا کې اسلامی مرته دا توصیه ده چې او دې تخریب نشي تخریب ته ورن کړلای شي او دا چې پاینده کې دی اتلون کې نسلونه دی پوره دی بهرنۍ سیلانیانو دی پوره بو زه فکر کوم چې یو دی ایغه سیاحت منطقه به دغه وګرځي. ورته مهال ځای مسؤلان ډاډ ورکوي چې د دغه سي تاریخي آبیدو د بیا ترمیم او په تفریحي سیمو د بدلیدو لپاره خپل هڅې پیل کړي. د دوی په وینا چې په یاد ولایت کې د تورت نور له تاریخي ارزښت وړ ځایونه هم شته چې له مرکزی دولت سره په تفاهم به پرې کار وکړي. تر څنګ په نورو ځایونو کې هم د تورت دا ډول سمسې او یا ګارې شته چې هغه باید د توجه وړ وګرځي هغې ته توجه وشي په هغې باندې یو څه لګښت راځي. انشاءالله موږ کوشش کوو چې د خپل مربوطه وزارت سره دا موضوع شریکه کړو تر څو په راتلونکي کې دا ځایونه د سیر او تفریح لپاره مساعد شي. د معلوماتو په اساس خوست کې تر دا مهاله شاوخوا شل دا ډول تاریخي سیمې او آبیدې پېژندل شوي دي چې تر اوسه یوازې یوه بیرته له سره رغول شوې او د نورو هغوی لا هم برخلیک نامعلوم دی. عیسی څرګند، شمشاد نیوز، خوست. د پاکستان بهرنیو چارو وزارت په بنو کې د ورستي ځانمرګ برید له امله په اسلام آباد کې د افغانستان سفیر احضار کړی دی. ایکسپریس ټریبیون ورځپاڼې په دې اړه خبر کړی راپور کې ویلي چې د پاکستان بهرنیو چارو وزارت په بنو کې د ځانمرګ برید له امله د افغانستان سفیر ته اعتراض کړی او یو وار بیا یې ادعا کړې چې یاد ځانمرګ برید د افغان وګړي له لورې ترسره شوی دی. په راپور کې زیاته شوې چې د پاکستان بهرنیو چارو وزارت د سفیر احضار پر مهال په ورته بریدونو کې د افغانانو دخالت مخنیوی د پاکستاني طالبانو پر ضد پریکنده اقدام او وسلوالو تحرکاتو په موخه د افغانستان د خاورې د نه استعمال غوښتنه کړې ده. پاکستاني چارواکو ادعا کړې چې په بنو کې له ځانمرګ برید سره په پښتونخوا او قبایلي سیمو کې پر پاکستاني ځواکونو د افغانانو له لورې شوي ځانمرګ بریدونه شپاړسو ته رسېدلي دي. افغانستان سرپرست حکومت که څه هم د پاکستان د دې اقدام په غبرګون کې څه نه دي ویلي خو له دې وړاندې په افغانستان کې د تحریک طالبان پاکستان حضور رد کړی او د پاکستان تر کنټرول لاندې ناامنه سیمې د یاد هیواد اړونده مسله بللې ده. د بشری حقوقو څار بنسټ له پاکستان غوښتي چې د افغان کډوالو سره ناوړه چلند ودروي. بشری حقوقو څار بنسټ په خپل ټویټر پاڼه لیکلي چې پاکستان حکومت د افغان حکومت د افغان کډوالو په جبر او ناسم چلند څخه کار اخلي. دغه سازمان په خبره کړې اعلامیه کې ویلي چې پاکستاني پولیسو او نورو چارواکو افغان کډوال تر نیولې وروسته ځورولي او ملکیتونه یې ضبط کړي او د هغوی د پیژندنې اسناد یې له منځه وړي دي. د بشر حقوقو څار سازمان اعلامیه زیاتوي چې د سپټمبر له نیمې را خو د پاکستان حکومت له 315,000 ډېر کسان د دې هېواد په زوره وتلو ته مجبور کړي دي. د بشري حقونو د څار بنسټ د آسیایي برخې مشرې ایلن پیرسن د پاکستان حکومت څخه وغوښتي چې پاکستان دې د افغان کډوالو سره ناوړه چلند پای ته ورسوي او هغه افغانانو ته د وخت ورکړي چې په یاد هېواد کې د خوندیتوب تمه لري. دا په داسې حال کې ده چې پاکستان هره ورځ له دې هېواده په لسګونه افغان کورنۍ په زوره وتلو ته مجبوروي.
بهرانی چار وزارت سیاسی مرستیال شیر محمد عباس ستانکزی وایي په هند کې به د افغانستان سفارت ډېر ژر په کار پیل وکړي. نوموړی د افغانستان د ملي ټلویزیون سره په مرکه کې زیاتوي چې په هند کې د افغانستان سفارت د بهرنیو چارو وزارت سره په تماس کې دی او راتلونکې درې ورځو کې بیرته یاد سفارت خپل خدمات پیل کړي. شیر محمد عباس ستانکزی دغه راز ویلي چې په بمبئی او حیدرآباد کې اوسمهال د افغانستان قونسلګرۍ فعالې دي او د اسلامي امارت د استازو له لورې رهبري کېږي. یادونې ور ده چې دوه ورځې وړاندې په هند کې د افغانستان سفارت د رسمي اعلامیې په خپرولو سره یاد سفارت د چارو د بندیزو د پیلېدلو خبر ورکړی. پخوانی ولسمشر حامد کرزی ویلی چې نړیواله ټولنه باید د اوسنی حکومت لری کولو هڅې ونه کړي. د افغانستان پخوانی ولسمشر حامد کرزی په تازه مرکه کې ټینګار کړی چې نړیواله ټولنه باید په زور د سرپرست حکومت د لری کولو په لټه کې نه شي. حامد کرزی د جاپان له کیودو نیوز خبري آژانس سره په یوه مرکه کې ټینګار کړی چې نړیواله ټولنه باید د زور له لارې اوسنی حکومت د ړنګولو فکر ونه کړي. پخوانی ولسمشر په یاده مرکه کې په اوسنی حکومت غږ کړی چې د رسمیت پیژندنې لپاره انجونو پر مخ د ښوونځیو دروازې پرانیزي. پخوانی ولسمشر داس مهال په افغانستان کې د حکومت له منځه وړلو مخالفت کړی چې څو ورځې وړاندې د سرپرست حکومت ځینو مخالفو څیرو د هرات په امنیتي ناسته کې د حکومت په یو شمېر پالیسیو نیوکې وکړې. سرپل کې د قشقري نفتي ساحې اته څاګانې پرانیستل شوې. د یادو څاګانو د پرانیستې په مراسمو کې د حکومت لوړ پوړو چارواکو برخه اخیستې او په دې توګه دغلته د فعالو څاګانو شمېر 1200 ته لوړ شو. چارواکي وایي د نوو څاګانو له پرانیستل کېدو سره به له قشقري نفتي ساحې د نفتو د استخراج ورځنۍ کچه 800 ټنو ته لوړه شي. د هیواد شمال سرپل ولایت کې د قشقري نفتي توکو څاګانې چې په دې وروستیو کې د استخراج ظرفیت له 600 ټنو څخه تر 800 ټنو پورې لوړ شوی دی. د مسؤلینو په خبره راتلونکي نوی کال کې به دغه استخراج تر 3000 ټنو پورې لوړ شي. کیال به حوزه آمو ما داخل می شویم ای طور تصور می کنیم که ما در کویت یا در سعودی هستیم. روزانه استخراج نفت ما شما به 800 تن رسیده است و در نزدیک انشاءالله در یک ماه که سال این قرارداد پوره می شود از 1000 تن روزانه استخراج ما شما بالا می شود. د دې اتو نفتي څاګانو له پرانیستې سره د قشقري نفتي ساحې د فعالو څاګانو شمیر ولس هغو ته لوړ شو او په ورځنۍ توګه به 300 ټنه نفت استخراجیږي. په دوهم دوره کې به ودې ته توجه کوي کاغه په دې ولایت کې ماته چې څه ناڅه معلومات شته چې دوی د صحت ته نگاه څخه ډېر کمزوري دي. داسې یو عصري شپخانه نشته. باید موږ په دوهم ځل کې د شپخانې غم وخورو ځکه الله پاک په دې ځای کې موږ ته داسې ذخایرې په برخه او په نصیب راکړي دي چې هغه زموږ د ټوله نظام د پرمختګ دپاره دي. نو چې د ټوله نظام د پرمختګ دپاره یي باید د اوله ترجیح او توجه مو ولایت ته وي. د قشقري نفتو د استخراج قرارداد د 2024 کال له پیل نه دا 25 کالو پر مخ له یو چینایي شرکت سره لاسلیک شوی او شرکتونه مکلف دي چې د نفتو استخراج په مسلکي ډول ترسره کړي. موږ ژمن یو چې راسره شوي قرارداد کې ریښتینی واوسو او همدارز له اوسني حکومت سره د سوداګرۍ له پیاوړتیا او امنیت په برخه کې همکار یو. ویل کېږي چې د دې څاګانو پرانیستې سره به په کور دننه 1500 انجینران هم په کار شي. د مسؤلینو په خبره تازه قرارداد کې پر دې هوکړه شوې چې استخراج شوي نفتي توکي به دننه هیواد کې تصفیه کیږي. روح الله روحانی، شمشاد نیوز، سرپل.
د ریاست الوزرا اداري مرستيال په افغانستان کې اروپای ټولنې د مشر سره لیدلې د ارګ څخه په خبره شوې خبر پاڼه کې ویل شوي چې په دې لیدنه کې رافایل الودیسی په افغانستان کې اروپای ټولنې د کړنو او په ځانګړي ډول له پاکستانه په زور ویستل شوو افغان کډوالو هرات زلزله ځپلو سره د بشري مرستو رسولو په اړه ریاست الوزرا اداري مرستيال ته معلومات وړاندې کړي دي. ریاست الوزرا اداري مرستيال عبدالسلام حنفي په دې کتنه کې له افغانستان سره د اروپای اتحادیې د غړو هیوادونو د بشري مرستو مننه وکړه او زیاته کړې ده چې اسلامي مرد امنیت د تامینولو تر څنګ د ترهګرو د لمانځه وړلو د کوکنارو د کښت تجارت او مخدرات او قاچاق مخنیوي په برخه کې د پام وړ پرمختګ کړی دی. ریاست الوزرا اداري مرستيال له نړیوالې ټولنې غوښتې چې د اسلامي مرد سره شته ستونزې د خبرو له لارې حل کړي. عبدالسلام حنفي دغه راز ویلي چې ځینې ګاونډي هیوادونه د ټولو بشري او نړیوالو قوانینو خلاف د قانوني اسنادو په لرلو سره په زور افغان کډوال شړي چې دا چاره د ټولو اصولو خلاف عمل دی. بهرنی خبرونه درته زموږ همکار وړاندې کوي. د اسرایل او حماس د اوربان پر دوام خبرې روانې دي. د راپورونو له مخې د دوه ورځني اوربان له مخې 12 اسرایلي وګړي د حماس ډلې لخوا او 10 د غزي اوسیدونکي د اسرایل له زندانونو آزاد شوي. د دې په څنګ کې حماس ډلې شاوخوا دوه یرغمل شوي بهرنیان هم خوشي کړي. د دوه ورځني اوربان له مخې به اسرایل 6 فلسطینی وګړي او حماس ډله 40 اسرایلیان له بنده آزادوي. بلخوا د روغتیا نړیوال سازمان وایي د غزې روغتونونه که بیرته په کار پیل ونه کړي او ونه رغول شي د اسرایلو د بریدونو نه به ډیر خلک په ناروغیو له منځه لاړ شي. د حماس او اسرایلو ترمنځ د 6 ورځني اوربان له مخې ټول 210 د غزې اوسیدونکي د اسرایلو لخوا او 70 تنه اسرایلي وګړي د حماس ډلې آزاد کړي، چې له دې سربیره له 40 زیات یرغمل شوي بهرنیان هم د حماس لخوا آزاد شوي. هندي چارواکي وایي له دوه اونیو وروسته د اترکند ایالت په یو تونل کې بند پاتې 140 کارګر ژغورلي. د دې هیواد رسنیو ویلي د هند د بیړنیو پیښو په وړاندې د مبارزې ادارې لخوا هغه 140 کارګر ژغورل شوي چې 19 ورځې د اترکند ایالت په یو تونل کې بند پاتې وو. د اترکند ایالت چارواکي د رایستل شویو کارګرو هرکلی لپاره د پیښې ځای ته ورغلي وو. د ودانیزو چارو دغه هندي کارګر د نومبر پر 12مه د غرښوېدنې له کبله په یو تونل کې ایسار پاتې وو چې په کمه اندازه د پایپ لاری ورته اکسیجن او خواړه ورکول کېدل. د فنلند چارواکي وایي له روسیې سره یې ټولې ګاډي پولې د دوه اونیو لپاره تړلې. د دې هیواد ولسمشر ویلي له روسیې سره یې ګډه پوله ځکه تړلې چې د ګڼو آسیایي هیوادونو وګړي د روسیې له لارې دې هیواد ته ور اوړي او دا د دې هیواد او اروپا لپاره د روسیې لخوا د بې ثباتي ستر ګواښ دی. له دې سربیره د ناټو سرمنشي وایي روسیه په دې ډول مهاجرتونو کې خپلې موخې لټوي او د یوې وسیلې په توګه یې کاروي. روسي چارواکو د فنلند دا ادعا رد کړې او ویلي دي چې د روسیې لخوا هیڅ ناقانونه پناه غوښتونکی کوم ګاونډي هیواد ته نه دی وراوښتی. څو ورځې وړاندې د فنلند چارواکو وویل چې د روسیې له لارې فنلند ته هره میاشت زرګونه هغه پناه غوښتونکي ور اوړي چې ډیری یې د افغانستان، پاکستان، سومالیا او یمن وګړي دي. خبرنو مهم دومره ولملتیا مننه پاتې ورځ مو نیکمرغه.